He is very clever. هغه ډیر زیرک دی. هغه ډیر زیرک دی. Polish the shoes. پایزار له چمک ورکا. پایزار له چمک ورکا. Iron the clothes. جامی استری کا. جامی استری کا. She is very innocent. هغه ډیره بوله ده. هغه ډیره بوله ده. Brush your teeth. غاښونه دې صفا کا. غاښونه دې صفا کا. Stay clean. پاک ووسه. پاک ووسه. Wash your face. مخ دې وینځه. مخ دې وینځه. I like to eat chicken. زما چرګ خواړه خوښ دي. زما چرګ خواړه خوښ دي. I am bored. زه ستړی شوی یم. زه ستړی شوی یم. Forget it. دا هیر کا. دا هیر کا. I am not ready. زه تیار نه یم. زه تیار نه یم. Are you tired? آیا ته ستړی شوی یې؟ آیا ته ستړی شوی یې؟ May I come in? آیا زه دننه راتلی شم؟ آیا زه دننه راتلی شم؟ Please get in. دننه راځئ. دننه راځئ. Keep quiet. چپ کینا. چپ کینا. Don't worry. فکر مکوا. فکر مکوا. I am coming. زه را روان یم. زه را روان یم. Please sit down. کینئ. کینئ. That's not right. دا صحیح نه دی. دا صحیح نه دی. You can do it. ته دا کولی شي. ته دا کولی شي. I like both. زما دواړه خوښ دي. زما دواړه خوښ دي. I will go. زه به ځم. زه به ځم. I will come. زه به راځم. زه به راځم. I will attend. زه به شرکت کوم. زه به شرکت کوم. I can't move. زه نشم خوځېدی. زه نشم خوځېدی. I don't know. ما ته پته نشته. ما ته پته نشته. Nobody came. هیڅوک هم رانغی. هیڅوک هم رانغی. Was I wrong? آیا زه په غلطه وم؟ آیا زه په غلطه وم؟ Come with us. مونږ سره راځه. مونږ سره راځه. Stay with us. مونږ سره اوسه. مونږ سره اوسه. Bring him in. هغه دننه راوله. هغه دننه راوله. Let me work. کار ته مې پرېږده. کار ته مې پرېږده. Do your work yourself. خپل کار پخپله کوه. خپل کار پخپله کوه. Do your work properly. خپل کار ټیک کوه. خپل کار ټیک کوه. You need to calm down. تا له سړه خوړه پکار دي. تا له سړه خوړه پکار دي. Are you listening? ته اورې کو. ته اورې کو. Don't go too far. ډیر لرې مه ځه.
ډیر لري مزه. Who broke it? دا چا مات کو. دا چا مات کو. Take a hanky from there. د هغې ځای نه رومال واخله. د هغې ځای نه رومال واخله. Walls to have ears. د دیوالونو هم غوږونه یي. د دیوالونو هم غوږونه یي. I will be right there. زه اوس دغلته درځم. زه اوس دغلته درځم. You did well. تا ښه وکړو. تا ښه وکړو. I'll check it out. زه به د دې جانچ وکم. زه به د دې جانچ وکم. Get aside. یو طرف ته شه. یو طرف ته شه. Cover your mouth while coughing. د ټوخي په وخت خپله خوله پټوه. د ټوخي په وخت خپله خوله پټوه. Clean your nose. پوزه دې پاکه کا. پوزه دې پاکه کا. What do you need? ستا څه پکار دي. ستا څه پکار دي. What do you do? ته څه کار کوې. ته څه کار کوې. Where are you going? ته چرته روان یې. ته چرته روان یې. Absolutely not. بالکل نه. بالکل نه. I have no idea. ما ته پته نشته. ما ته پته نشته. I don't want. زه نه غواړم. زه نه غواړم. See you. بیا میلاویږو. بیا میلاویږو. See you next time. بل وخت بیا میلاویږو. بل وخت بیا میلاویږو. Are you going with me? آیا ته ما سره ځې. آیا ته ما سره ځې. Are you sure? آیا ته یقیني یې. آیا ته یقیني یې. Buy it. دا واخله. دا واخله. Look there. اغلته وګوره. اغلته وګوره. Don't be late. ناوخته کوه ما. ناوخته کوه ما. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.